کچا واخیست هزار د مور پلار تل بګرځي په دنیا کې خوار او زارا په تخبه په نسمول په تل پټ نشي او که حالات توبه وباسي وجارا که بدوی او سردارا زدران وای زیاتی بس کل بکارا چه دی چا پا غمگی نشی گرفتارا ای چه باوگانی پلاس نوی هاگا درد چه مردی پی پخوینا وکړه لږ نظر په ما صوبه یم سلګو سره شپه ورځلو بېګمه یم ستا غمو سره وکړه لږ نظر په ما صوبه یم سلګو سره سره ګېډې د ګلوي ګرانه دې لیدلوي سګېډې د ګلوي ګرانه دې لیدلوي ځکه دې بېوشکمه هم په یو لیدو سره ځکه دې بېوشکمه هم په یو لیدو سره وکړه لږ نظر په ما صوبه سلګو سره ارمین آواز پخبره کن آمد و ساز ده آنا چی جدای ما خود با پجڑای ما استانا چی جدای ما خود با پجڑای ما مکڑا پیراقت لما راشه پا نخرو سرا مکړه پیراقت لما راشه په نخرو سره وکړه لږ نظر په ما صوبه یم سلګو سره خیالی بشر لري سترګو کې اثر لري څه خیالی بشر لري سترګو کې اثر لري وی دې ورسرګې زما خاص په یو کتو سره وی دې ورسرګې زما خاص په یو کتو سره وکړه لږ نظر په ما صوبه یم سلګو سره کله میر یګیت هر وخت مې یادېږیت پام کله میر یګیت هر وخت مې یادېږیت ریشه په خندا خندا بیا په شونډو سرو سره ریشه په خندا خندا بیا په شونډو سرو سره زپاین محمد فقیر ستا په عشق یم زهیر
د محمد فقیر ستا په عشق یم زهیر مه کوه جفا په ما اوس ما په ورسره مه کوه جفا په ما لار د خدای او رسول پرېښې ته جاهله ګرځې ای ولې ګمراه شوې غرتو باندې مایله ګرځې ای چې چېرته ووینې هلک پسې سایله ګرځې دا درته وایمه ته څو به ته غافله ګرځې چې درته ګورم خیاست دې په رنګ وینمه پس د ماښامه دې وجرو کې شنګو پرنګ وینمه ای د نصیحت په لور کاڼه نیسې غوږونه خانه بچه بازۍ باندې تېر کړل عمرونه خانه تسبیح په لاس کې شیخۍ ځان دې زرګو نیسې په ماسخوتن کې لکه غل د خلکو چرګو نیسې ای پردي زمن چې ګډوي یو ته د خرګو نیسې لکه لیوه پردی رمې پسې ځانګرګو نیسې حلال دې پرېښي په ارامو دې غورځنګ وینمه بس د ماښامه دې حجرو کې شرنګو پرنګ وینمه د نصیحت په لور کاڼه نیسې غوږونه خانه بچه بازۍ باندې دې تېر کړل عمرونه خانه اسی سړی له ما واوره کچګي مه کوه سیال سره ګرځه لکه وړکی بچګي مه کوه ځان دې د لوی جسم کې نیسه بدګي مه کوه لکه چې څوک وایي دا ډوډۍ لوچکي مه کوه خال دې په جب کې ګرځوي شونډې رنګ وینمه پس د ماښامه دې وجرو کې شرنګ پرنګ وینمه دا دې واړه دي په غاړه کې مارونه خانوي بچه بازۍ باندې دې تېر کړل عمرونه خانه جمیله دل کوه دوستي دې له دوستانو سره مه کړه خلوه د پاک رسول له دشمنانو سره گوشه و کنارشه صحبت مه کړه شیطانانو سره خوی خصلت دې هم نشین کړه انسانانو سره د بې نماز یاري مه کړه قبر ته وینمه پس د ماښامه دې وجرو کې شرنګ پرنګ وینمه ما یې لیدلي عادیرو کې اوازونه خانوي بچه بازۍ باندې دې ډېر کړل عمرونه خانه چې پیدا که محمد عربي وی مطلب نمایان کما ای دی پیدا شوی له ذاته دې ربي چې پوه دې په بیان کمایي وکاله په ټوپو پردو کې پاک نبي مشکل بد آسان کما چې له پردو نه که بیرون غني مولا بیا نور ملایکان پیدا شوي ای په مرسلان کې سید المرسلین بالا علی مقامونه څلور یاران یادومه نازنینه ښایست په دوی تمامونه ثاني یې نشته په اسمانو په زمینه پیشوا د کل اسلامونه د ده په روی باندې پیدا شو له دنیا بیا نور پیغمبران پیدا شو اشقلا فریاد تل کوم صفته په زړه باندې لرم داغونه قلم شستری زیات لرم طاقته د بار ته دې کوم ارزونه په آخرت مې لرم د شفاعت او ورک مې شي د زړه غمونه له ډېره غمه مې اخیستې د سودا داغونه د هجران پیدا شو یا الله سیاست مه کوه جوړ که خپل ځان په پزه دې کا سور کې ځوان په لاس کا پورې
سپین باوگان شغلی دیدی مخ لکه دی شوی سیاست مکوا شسنما دیدن را سرا کوا محکمه سیاست مکوا سیاست مکوا پرید دماغ تازه خلری سینه که باغ موجوده شته دی پکی چارماغ مالیار ناستو پکی بیغمه سیاست مکوا نشستنما دیدن را سرا کوا محکمه سیاست مکوا نشستنما دیدن را سرا کوا محکمه سیاست مکوا هی پڅنګ تیریږي په مازدیګر زخمي کړم زه په زیګر جادو دې کړې په ما حسر نخرې د جار شم دا ستما سیاست مکوا شسنما دیدن سره کوا محکمه سیاست مکوا قربان ویم قاری هدی جان ناسته ملنګ د سینې خلګي غواړي کلنګ چالا کوشا پشرنګ فرنګ په مکه واخلا ورته قدم او سیاست مکوا شسنما دیدن راکړه ومی ساو پیغمبر د دوست د حقبر داخل په حاضر شو د زړه قبر ته څنګه دی رو یو منګا ساو پیغمبر د دوست د حقبر داخل په حاضر شو د زړه قبر ته څنګه دی رو یو منګا عیسا ویلی حیزوانا پختن کملتانا دا څومره موده کېږي دې مکان ته راغلې کله د ځای کې ناستې څله ای فقیر ویل پیغمبره قیصه کوم له سره یو زه یوه مې ښځه منګه کړی مصلحت و چې دا یې حکایت و ما ویلی جلی لیشق لیونی که زه اوله مړ شوم راته وکوه کندون که څو دې وي ژوندون وړاندې وویلې هوښیاره زما د مینې یاره که زه اول مړه شوم چې ودانه کې بل کوره ډېره مې شه په ګوره من کړې دا واده وه بلا شوې موده وه شوه دا راڅخه مړه ځکه یې ناست یم په قبر په خاورو یې کوم بې شانه ښایسته وه حسن اراسته وه سپین مخ یې ځلېده رڼا یې تلله لکه مر دا وه په نوم آتابه ښایسته وه بې حسابه سرې شونډې سپین غاښونه بلوري پیاله دې بنګ عیساوي زلمیا قمقله لیونیا
ورزه بیرته کال ته دغه ستا خوشي خواري ده فقیر الکور مې دا قسم خوړلی ما ده ته مرګ پورې شپې ورځې به کومه دلته تېرې عیساویل پیښتنې مین په نازنینې دا تلی عمر تلی باقي که سره قسمت وایم چې وکوم دعا زه په حکم د ملا زه دا ښځه به ژوندی شي نور به زی غاړه په غاړه فقیر ویل پیغمبره له خلکو متبره تا پاتې عمر ما که دغې ښځې سره نیمه عیسی غني خدایه زمونږ رهنمایه په عمر کې غمجن ده دغه ستا بند فقیره په قبرنا زهیره د ژاړي روز شبه اصل یې که مطلبه زور کبر شو دوه ځایه ښځه ووته بهره وا مېړه ارتینه دواړه روان شول همغاړه چې بیرته یې کتل عیسی نه و هغه رنګه دې ښځې ویل چې ته نه دې عمر کړم نه راځه چې لاړ شو کور ته د بکړو په ادیره کې فقیر ویل یې نګار یې یو دم کښېنه قرار یې ما کړي شوګیرونه چې د شمه په نازه هغې کړه ورته سما وي د شپې بېغمه ناګاه یو شهزاده و چې راپېښ کردګار راوتلی و په ومورا یې ولیدله چې ناسته وه بلبله ورو ورو یې خواته راغتې نه ویې کاوه پسان هلکه راته بیان ته څوک یې راته وایه راغلې له کوم ځایه دا څوک ده چې بېغمه دې په غېږ کې کوي خوابه چې نه دې شته حجابه دې ښځې ویلې غل د همیشه سره مل ده زه ده یم تښتولې له پټګۍ له خپل مکانه پوه نه یې ما له ځان ومیل پې شهزاده شو په مینه یې الوده شو دا هم شوه پې مینه دواړو جوړه چلو ولکه فقیر یې منځ کې غلکه دا ښځ سپره یې کړه په اسا په ښه خندا اوسه فقیر یې وي د پرېښودې په ځان خبر عیسی دا ښځه یې کړه روانه خوشحاله وه بېشانه په مخ کې به یې وهله سرودونه رنګ په رنګ راویښ چې هغه ځوان شو خوار پاتې اکیران شو ترې ورکه معشوقه وه ګرځېده په غر او سمه ژړل به یې له غمه ګرځېده چپچار تېره په غره و سمه ډېره قاتل له ورا یې ویلي د سپاره په یو مکان فقیر شو روان روان دغه غریب شو لښکر د ور قریب شو کاده یې ارتینه یې شهزاده پسې سپره وه پرې شوې مسخره وانده وویلې حاکمه په ما باندې ظالمه یې د ما دا نکاح کړې ته له ما نه بیا یې چیرې مؤمن یې که کافر یې راستو چې شهزاده شو فقیر ته په غوسه شو وویل دا ښه خو وایي چې په ما یې کړی چل ده بیړه مې نه ده غل ده سود فوټ یې دا فقیر که مثبت یې په زنځیر که داخل یې که په کار کې په لاس پرېوت کوټواله غوکې د وایم حاله وایم په چا یې له دې حاله
خبر که زما لالا ماغل در راوستلی ښکته تلی وم سحر عیسی له ده سره جلۍ وه راغلې په ځوانۍ وه بېغمه یې په غېږ کې خو کاول لکه پتنګ دیره و یو ملنګ پاچا ویلې ګوټواله خبر شل دې حاله تلا والا سړی چې په رښتینې سره غدا کده جوړ کړی ټل سړی یو ښځه سم روان شو هغه دم پاچا ښځې ته ویلې دغه څنګه قیلو قال ده دا څه پېښ شوی حال ده دې ښځې وویل شاه زمونږ سربنا وام زه د یم تښتولې له هغه خپله مکانه پوه نه یې ما له ځانه فقیر ویلې سلطانه دروغ وایي دا شیطانه دولت مې ده ورکړی په اوس مې واده کړې د ما د نکاح کړې پاچا ویلې ځوانه خبره شوه ګرانه وام دواړو شریعت ته یو شاهد تېر که پې باندې د دې قاضي په وړاندې فقیر شو په خندا شاهد لرم عیسی سبا د مړ په چرګ سره به دلته کوم زهیر روان شو دا فقیر عیسی به چیړه ګوري په کوم ځای کې به خوري خدای بهانه و ځان کړلو له روبره عیسی دې ښځې ویل امیره بند لاړله ګیره دا وایي خوشلار ځان یې مرګ نه که په څنګه دیرو یو ملنګه جاسوس یې پسې سم که روان یې هغه دم که ویل ورشي لاس تړلی سړی راولئ په لاسه چې نشي درنه خلاصه فقیر چې له دې ښاره وتلی زما یاره بهر په لویه دښته کې یوې ونې نه وړاندې ویده شتې نه لاندې عیسی په یو دستور پر خوب شو اروزور ویل زه به ماسپښین له خیره در به شم سبا ډاډه لاړ شه خوشحال له خوبه شو بیداره ولاړو څوکیداره فقیر یې لاس تړلی هلته بېرته کوانه حضور ته د سلطانه پاچا ویلې بدایه عیسی څه شو اوس وایه دروغجنه منافقه کار د ټول واړه د چل ده فقیر ویلې صاحب دا واوره مناسبه سبا په ماسپښین به علم ټول ویني تمامه سبا شو ماسپښین عیسی نه شو تعین فقیر غریب خفه شو غلی کېناستې پریشانه پاچا ویلې شیطان راغلی د اجل ده خوله پکې ماتل ده ټوږي یې په رښتیا سره لري میکروونه را ناڅاپه وشي غږ په ښار کې وشو زوږ عیسی حضور ته راغی د دې ښځې شو زړنګه ګیره و یو پاچا ویل پیغمبره له خلکو متبره د دې دواړو دعوه ده که معلوم وي درته حاله ته خلاص که دا جنجاله عیسی ویلې ای ښځې قمقلې بې تمیزې درکړی امانت د دې سړي ورکه دوباره چې د دې ښځې رانیت و راغلی شومیت و نو ورخه تېرې شوې و به کله به جار وځي دماغ دې ویل واخله امانته که ډېر وي ستا دولت ته چې دا خبره یې وکړه نور د خاورو شوه ډېرانه فقیر شو تېروانه
پاچا ویلی ساتا د حل ووایه ماته دا څنګه معامله وه چې تا پټه فیصله کړه قصه یې کړه بیانه پاچا شو حقیانه چې بیرته به راستون شي د عیسی علیه السلام مجلس یې که تمامه او بس د دنیا کاره په ښځو څه اعتباره هر چېرته به یې ویني شرموي ښایسته ځوانانه دا کل واړه زنان دي په چپه لار روان دي په خپل رضاکار که چې په ونه کې باوره د کل واړه زنان دي په چپه لار روان دي خپل رضاکار چې په ونه کړې باوره سید داود الغباره بل نشته بې له ښاره چې چېرته معشوقه وي نه وفا مکړه ستم خوار شي بېلتونه ودې ویستم زل ژوندونه که چېرته مړ شم دا د ما خوند به پیدا شي مکړه ستم دلبر راشي غمازه در بدم زمین چې سر خلاص شي مکړه ستم وکنه قربانا دا اجل دے دسی توپک اربندتو یخی دا ڈک اربندتا یخی دا ڈک اجل نی دسی دو دیو خوشی وارشی مکرستم دل برباشی خمازه در بکم زمین چه سر دخاشی مکرستم دل برباشی شاعران د زړګي وینې مسغږیږي د چا د مینې څوک د شاعر غیبت کوي مغه د خوار شي مړه ستم د بربرا شي غمازه در بډم زمین چې سر خلاص شي مکړه ستم دل بربرا شي بشیر اسلام در لغمان پاتې زړګي په تخت مې ناسته وایم نه مې پرېږدي کافر خناسته صبر کوه چې ما منور کاکا وزګار شي مکړه ستم در بربرا شي غمازه در بکم زمین چې سر دې خلاص شي محترمو تماشاچانو اوس به د ښاغلي محمد بشیر او د هدایت الله په فرمایش دغو خلکو په باره کې داستان ووایم چې دوی پیتې په کور کې نه ډکوي او په مجلسو کې د موږ خولونه ټیپونه او ګویاګانې نیولي او ټول خاننده په عذاب دي په ګلشن کې د بلبل شور مشهور دی او غمازان چې غماز کړي مخې توی کنه بشرا بھی دندس مخوا ذرا میلا ہوتا
نه ماټی پونه څنګه کاري او په ودو کې به موږ وران کړو مجلسونه اته نیم زره روپۍ په سود پیدا کړي څه یې ډیب کړي څه یې پوخ څه یې ګویا کړي نن اواز په خپله ګل محمد استاد دی اته نیم زره روپۍ په سود پیدا کړي څه یې ټایپ کړي څه یې پوخ څه یې ګویا کړي په هفته کې به یې ټیپ درې واره وران وي لاس کې نیسي مستري ته به روان وي بیا اویا روپۍ به ولیږي بازار ته د بالتیو سوال به وکړي دوکاندار ته په میدان کې له شاعر ځینې چار تېر شي فرمایش له هرې خوا نه درته ډېر شي نیم سګرټ په لاس کې نیسي له سیاسته او ښې پیتې به ډکوي هغه سهته یو دایي باندې د دوی اورمیږ ماتېږي دا لوفره ټیپ والا هېڅ نه شرمېږي او یو دای باندې د دوی ورمیږ ماتېږي دا لوفره ټیپ والا هېڅ نه شرمېږي بالایي به په شاعر ریشخند وهینه یو دایي باندې به سترګې پټوینه اوس عسکر چالاک وی ټیپ کې د تاوانه تلویزیون مې د راغوښتی امریکا نه امریکایي ګلان به کېدم چې موټروان اشنا مې سیر ته جګه کېنه او که نه یو مصرع به څوک هم کې د اطلاع په فرمایش چې هدایت دې ورنه کړه او رب دې جمعې په شپه بدنامه کړم نه الله بس که پیغلتوبه کنه اوس مې یادېږي کجکي او روسرونه خال دې د ورځو تمیز ده لکه شین اس په کمن تړلی وینه خال خو مې ښه وهه خالارې زه د څلورو ورونو خور یم خالګره ورور مې په شنو خالو ینده ورېندار یې ووهه یو کم پنځوس خالونه بعضې نجلۍ ځان کاندي سینګار خدای ناترسي زلمې سوځې په انګار سترګې تورې په رنجو نرۍ نرۍ کې درې څلور خالونه کې دي مالمدار کمرچین کمیس به جوړ لکه جام کې
پلمن بچرم کی دی لکمار دویم گزا کوت نا پرتوک چوکی دی پای دخلی بکی جور خامکدار او تور ٹکری سر باسی سارگا جوکی حوزان مالو کی لکستوری دی سهر مور پلار تبزان جوڑا خابیری کی او دی بچیر تغلی کروی خپلیار سپید تووی عینکی هورنگ پر گراگان وہی قطار او ترور بلوی او ترور بلکنا تور بچ پس دل مدان دان کی اپلا مل بچر مکی دل کمارا او تور ٹکری سا بسری سارگا جوڑا کی زان معلوم کی لکستور دی سہارا او چزری بڑی پخو کی کلکالا او بیا کوي اسد در پشان رفتارا او چمنګي پولیزي ګدرته زرانګول کې پزام پس بیمارا چپکا کل می ورینداري وام داسي خګې د چونې رڼا کوينا حالا چپکا کل کې د ګرا دی مرتراته تر پیور بارانونا حضر محمد صاحب زرمی غالا اور آپ پس جاڑ یار میں در کبینا اللہ رضا چشن را کی تخیجو او دی خان زمان دی کا پیچھے مزا کبینا او نن می دیش کلی یاران وزات نشان یما وینم ګورم دی ارڅ پتا شي په قدم کرم کې جال د مکر خو دی او زکه زړه د دنیا د خلکو تور دی ورور د ورور لاس وژني یار دی یارا پاتې شوی په هیچان د اعتباره او پناه شوی هغه خلک د اخلاص اوس نستونه ورکوي بچ کوي لاس وای یب کوي بل څه پر جندي او خود غرض د دوکه باز دروغ جندي ای زما خوږو دوستانو ځان خبر کړي دا پردې د نادانې له سترګو لرکړي عاشق سر ودی پکئی ربطی ویدی دلاب نمایان غالی ترازینا اللہ
ما جوای ته وظیفه وړای همزاده چړي په غېږ کې ونیوما شکېږي یارۍ مزې مې شکېږي د خپل د لاسه مې چپتاو کړي دي نه الله دې بر سره وکړي ما تا ټول عمر دروغ ویلي دي نه الله دې تا لري خوشحاله خیره زما عمر ضرور تېر به شي نه عمر مې ټول په غم کې تېر که خاونده خدایه خوشحالي به کله وینه او عمر مې ټول په غم کې تېر که لکه رېد په دامانو ورسېدمه تا د باطل غږ مې ته غوږ شه ولکه درخې د بې سر ته جګه شومه او مې د ډېرې څو به یې وایم که نه چې څو یې وایم زړه غم به زیات نن بیا لیوني د سپانې شه په مزو کې انګامې خوشې سبزیو کې یا د پمنۍ یا ایراني د په سازو کې له خیاله درومې شا په نخرو کې نظرونه ورکوي د زیارتو که څوک یې ګوري نن بیا لیونۍ له موجه خوري که لور د غریب د خپل اسباب شهانه ده زیارت له رځي دایبانه ده نن بیا لیونۍ له موجه خوري زیارت له رځي دایبانه ده که زه شم غریب له مانه دور ګرځې نصیبه اشنا مې نه شو دره طبیبه ویل دې منصور ښه مشهور واوره عبیبه له مانه ګرځې ته دور قریبه له سترګو مدام زما د غم باران د اوري نن بیا لیونۍ له موجه پوري زړه ګوډۍ زما لکه خاشخاش دانه ده زیارت ته رځي دایبانه ده نن بیا لیونۍ که زه احمد خان ویل کوم زه مې خوږېږي کره شاګردان پیدا کېږي وانګوک شو جولایان څوک نه دا پان را معلومېږي که یې ژبې که چې غږېږي دوی لاک وهي چې په معنا کې دي کمزوري که غفور نن دا لیونۍ له موجه خوري لرکوټي زګی د قصو لویه خزانه ده زیارت له رځي دایبانه ده زه دې له خوبه باڅوم ته راته ژاړې و باجوړې جانې که دې زما لاړې زه دې له خوبه باڅوم ته راته ژاړې باجوړې جانې که دې زما لاړې و که نه په لغمان کې د محمد بشیر رستوران څخه په ښه توګه اخیستلی شي لکه کور به دې تلاشي و باجوړې جانې که دې زما لاړې په افغانستان یم ګړی نیت ژړه بینی